د نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم د سیرت پاک خبر شروع دا اماویلو چے د مدینے منور خلقو دا شکرا پنگی تلرے کسلے سی مسئلہ جو دا کٹ کدا دا طرف سی مسئلہ جو چه نبی علیہ السلام مبارک سر دا مدینه منوری انسوارو دا مینا دا گنڈے لاندے بیعت کرو درے کال بیعت عقبا عقبا گنڈے تا ویو پا آخیری کال باندے دا حج پا موقع چکم دوو یو کسانو یا دریو یو کسانو بیعتو کو او هغه کسانو د نبی علیہ السلام او د مسلمانانو کم حال ولید چې په مکه کې د دوی جون محفوظ نه دی او دوی ته مختلف قسم قسم سزاګانې ملاویږي او تکلیفونه رسیږي نو هغې نبی علیہ السلام له د هجرت دعوت ورکړ چې ته د مکې نه هجرت وکړه او مدینې ته مونږ سره لاړ شه نبی علیہ السلام اگر دعوت قبول کو او پا دا نبوت پا دیار لسم کال باندے پیغمبر علیہ السلام صحابو تا پٹ حکم ورک جک سوک مدینے تا ہجرت کئی نلار دیشی حضور پاک فرمائی چھ ما تا اللہ پا خوب کے دا ہجرت زیو خاو چه اغا شگلن از مکوه او ده کجور باغونو پکه نورن بیز اما ذهن تدارالا چه دا یماما بای دا پا یمن کی اولا قرار بیارا تا دا خبر او خولشو چه دره زین دی ده درهو کستا یو زید حجرت ته یو یمن ده یو بحرین ده او یو شام ده اون السرین پا شام کیا ولا قدا وی پا خوبونو کی اللہ ما تدا خودل او بیا اللہ اغد حجرت زی مدینہ منور و خولا لکسن کی دا پیغمبر علیہ السلام دا نبوت نمخ کی با نبی علیہ السلام خوبون لیدل دا غرنگی دا حجرت دا پیغمبر علیہ السلام دا دین دا خوریدو دا اچتیدو یو لوی ذریعہ دا نو دا حجرت نمخ کیم نبی علیہ السلام تا اللہ پا خوبونو کی دا حجرت زیخاو چی خبر ہے و تخکارت و چی دا حجرت زیر مدینہ منور دا نو پیغمبر علیہ السلام صحابو تا حکم ورکا چی کچاتم تکلیفی او سوکم دا مکین حجرت غواری نو مدینہ تروان شے او دا مدینہ خلقو نبی علیہ السلام لسر بیعتم کو اگی دعوتم ورک چی تاسو مدینی ترازے او ما در طویلیو چی پیغمبر علیہ السلام بعض صحابم لے گلیو مدینی تا چی اگوی تاسو دعوت ورکے چی اللہ دا مدینی خلق مسلمانان کی یو یو ودو دو کسان روان شو پٹ پٹ بتلر چی دا مکی کافر خبرم نشی او من پٹ طریقہ من دلال شو مدینی شریفی تا بعد اول حجرت کون کو کہ حضرت ابو سلمہ رضی اللہ عنہ او داغے بی بی و حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ دی اوزل حجرت حبشی تم کرے دا حبشی نا واپس را للمکی مکرمی تا او اسے دا مکی نا مدینے تا حجرت شروع کو یو دوی دی یو اسر یو ماشون بچے عجیبہ واقع ہے دا دا دی دوار یو بل سر دیر زیاد محبت و دیر زیاد امینے وا دا ابو سلمہ او دا دی ام سلمی دوبرا مینے دا یو بل سر چی یو ذل دوالا کی ناستل یو بل طویر آزے چی یو لوزو دا ابو سلمہ دا خدا و طوی دا ام سلمہ وی زما دا سر دا وعدہ دا کت زمان مخ کے ملشوی نو زبستان پس بل خاون نکو عربو کی خوبدار یواجو چی خاون بے ملشو نو خز بیزر دویم خاون دو زما وعدہ دا چستا دا مرگ نپس بز بل خاون نکو او که زمرا شم نو تبا زمانا پس گوری بلا خزانه که چه مو تا دو پا دو پا جنت کیو دا خاون و تا وی زمان دا سر لوز دی که
کتل مان محکم لشوی نو زبستان پس بلا خزانه کو وتدا وعدم کوا که زمر شم نو خیر دی تالی اجازت ته که زمانه پس بل خاون کې نو کولیش زکه زی اوازی گزاره کولیشم سلیم او تخو خزه اوازی گزاره بده تکرار نه دومره مینه و یو منسان او بیا اتفاق دو چې دا خاون دی مدینه منوره کې وفات شو دا ډیر غم جنوا دا و ما تور جامع غست وی لکه په غم کې چې خلک تور جامع چي او ما وی چې دن به د خپل د مینې خاون پسې داسې جړه کوم چې د قیامت پورې به خلک د دې یو بل ته حکایتونه کوي یو بل ته به نقل کوي داسې جړه به کوم وی ځان مې تیار کړه د مدینې یو بله ښځه وه هغې م را سره ځان تیار کړه چې موږ به ویر کړو جاړو ما وی دې کې نبی علیه السلام مبارک را دننه شو وی ما ته یې غږ ونه کړو خو هغه بلې ښځې ته یې وویل چې د کوم کور نه خدای دوه ځله شیطان استرې هغې ته بیا شیطان را دننه کوي یو ځل د حبشې هجرت شوی دی او یو ځل د مدینې وی بس زه پوه شوم وی ما ته یو دم وخاو چې دا وایه خدای به دې غم آسان کړي ملله زما د مینې خاوند و ابو سلمه او ما سره د حبشې هجرت هم شوی دی او ډېر محبت و وی داسې وایه چې اللهم اجرنی فی مصیبتی خدایه په دې مصیبت کې ماله اجر او ثواب راکړي واخلف لی خیرا منها او د دې مصیبت نه ماله یو بهتر خوشحالي راکړي وی ما وی چې دا دعا خو د پیغمبر مبارک د خولې د دا خو به زه شروع کړم خو زما د خاون نه بهتر خاون بلا بل څوک وي چې ماله به خدای راکړي د ده په شان خاون خو بل نشي کېدی وی الله مې هغه دعا قبول کړه وی ماله خدای د خپل خاون ابو سلمه نه بهترین خاوند راکړ چې هغه محمد رسول الله دی صلی الله علیه وسلم خدای پاک د پیغمبر علیه السلام نکاله راوست د چا د خو بدل الله نه یې رایي نو ایمون دوارا که ده حبشه نرالو نو دیه وقت که ده مدینه هجرت شروع که ده نو من ته اجازتو شو نو ایزاو خاون می مدینه تراوان شو او اغا ماشون بچه چه کم سلامه ده اراسنه ده چه روان شو وی زمان ده قوم خلق را ده او زمان خاون ته وی بو سلامه تا که ده خور خمون پتا خرسه کلی نه چه کلی حبشه تا پسپرونو گرزه او کلی بل خواه پسپرونو گرزه دا مون خلصه کلی ندا که تا چه تا سپرو نکه زکا وا او مون دا اخپل خور لوگ دا کل ریزی تی جدا کلو خاون می یوازه که خاون خو ملال مدینه تا او زو بچه پاتی شو ویده که دا خاون دا قوم خلق رالل اغی وی خا تاسو خزا دا مون دا قوم دا سرین جدا کلا دا خدا خزا وچه کم خی بوتلا نو حقی و بوتلا بے ولیم تی جدا کلا نو بچه زمون کیگی بچه را که نو بچه را نا زمان دا خاون قوم یاو وی یو ماشوم زویم رانا لار خاوندم لار وی طول روز با می جلد او دا مکی سهرا تا بوتم ال تا با می جلد کولا او دیر از یا تا پریشانم چی خدایا از ما دمین خاوندو آغی امرانا جدا کاملا او زما آغا دمین بچی امرانا جدا شد بسکم عرب خو سخ خلق دی یا خدای سب کیگی وی یو ظلم جلل پا مکہ کی او دا مکی پا دی شار و بیابانون و غرونو کی دا یو انسان آبان دی رحم را آغا چی رحم راغی نو اغوی لالل زما قوم زما تربورانو سرا و تیوی چی گوره که دا دا خپل خاون سرا خوشحال دا پا مدینه کی و بل دیم خوشحال دا نو تاسو پیسه که پریگید تاسو گوره دیده پارا وایس اخاون سرا خوشحال دا نو چی و سرا هجرت کئی و سفر و سرا کئی تاسو پیسه کوئی نوی زما دا قوم خلقی رازی کلد نوی بیا اغا سلی لار او زما دا خاون قوم والا تیوی چی بس دا خد دی خاون للا بچه والا راکه نوی بچه راکه مالا نوی مالی یو اوخ راکه وی ز پاغه اوخ یک تنها سره د خپل بچی نه سوار شم او مدینه ته روانه شم سمره سخت سفر دی سلور سوا بلکې سلسل ساڑھے چار سو کلومیٹر مزل د مکه نه مدینه منور وتی ولدی اوس خلا نوی روڑ جوړ شوی دا موټر وے دا خو لگا سانا دا زور روڑ چې کم په بدر تلی دی اغه اوګد دی اسه 480 کلومیٹر جوړیږي دا تقریبا 1500 کلومیٹر مزل لکه دی نه لاور ته دی او پشاڑو کی دشتو کی بیابانونو کی پنورونو کی پبارانونو کی یک تنها دخبل بچی سرا بچی غیق کی واقشتو پا اوخ سورا شورا وانا شورا دا سمرا گران کار دے سان کار خوند
وچې د مکی مکرمین لک بار وته تنعیم وته وی تنعیم یو زید غی تو رسیدل نو عثمان ابن طلحه دی را سره ملو شو دی دغه وخت لا کافر رستو بیا دی مسلمان شوی دی وخت لا کافر نو دی خو بیا بل پیجندل دری ملی چی وته روانه وی عثمان ابن طلحه ما ته وی سکه وی ما وته وی چې زم مدینه ته هجرت کو خاون می مل تل بچی را خلق خواتا خو پتا قوم اجازت را کر او دا خاون قوم بچی امرا کر زم حجرت کم مدینی وی ما تا وی سوک دی دا سرا وی ما و تو چه اس سوک را سرا نشتا وی سوک خو بدا سرا خاما خاوی وی ما و تو چه لا والله الا الله و بنی هادا قسم پا خدای که بل سوک را سرا بی یو را سرا اللہ دی یو را سرا دا بچا گیر بل سوک نشتا لا والله إلا الله يا ولاده وبني هذا بل دارا کوټه بچنګي بل سوک نشتا وی ښا ویلی را باندې خپه شو نو زما د اوخ مهاري ونیو او ما سره په مرګتیا کې روان شو وی دا عثمان نه می بهترین انسان بل نه دی لیدلې وی چې کله با مون دما کولا وی دا قلار زما اوخ سملاو او اوخ به او تلا او دی بل لار لار ما ته به شاکلا یو اونیا د بوټیا د کاڼی لاندې بکې ناست او زبا دا اوخ نکوزا شو ما بخپلا جد پورا که دبا میں موکلا او چه کلا بزب بخپلا پاس ایدم او اوخ تا با اوخ تم نو دی براغی نو زما دا اوخ محار بے اونی وان نو را سر ایدا پینزه سوا سا کم کلومیتر مزلو که او قبات او رسولم وی ما تاوی چه ستا خاون با دی کلی که دی خلکو سر دی نو زما اوخ و زما بچه پریخ او دی را نواپس لن مو کافر لا مسلمان ندی لیکن لکی دمر محبتو یو بل سره رحم خدا کافر پڑھ کیم وی نو گویتا اللہ دا غیش لاغ عثمان لورکلا رست خدا پاک آگا تا ایمان ور نصیب کر دا سی یو یو بتا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ راغ نبی علیہ السلام تا کیناس ٹول خلق پٹ پٹ بتلل چی سو کم رو نیسی رو نیسی وی دا اللہ رسولا ززم مدینی تا لارشم ویزا ویزا خو پٹ نظم راغ دا بیت اللہ نا توشو او بیت اللہ پا مخ کے اعلانو کو اے دا مکی خلقو زو عمر ام پی جنے میں کمی نا پی جنے سوک نا پی جنے مو پی جنے او زروان شم مدینے تا حجرت کم کچا کی زوری را میدان تا دیجی نیغ لالو صحابت لن اخیرہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تا حضرت ابو بکر صدیق را گئی دا ابو بکر دا خیالو کہ دا مدینے دا حجرت ام دا حبشی دا حجرت پشانتے دے او نبی علیہ السلام بنزی و صحابہ بزی وی دا اللہ رسولا زمان حجرت تلکی که کدی خوخی زبا مدینه تلاب شم وی تی سار شم ما پوری سار شم وی سیب تبا زیسو حجرت با کیسو وی انشاءاللہ چه خود ما تم اجازتو کی دا ما تی سار شم بسا پویشو دو خانه واقشت او پا اغا دو خانو بانده بی دا کی کرده پانه خوڑه دا گیاگانه چه سر بیشی دا کده حجرت خو اتا نه لس روزی سفر ده اغیر سر فیک سر بیکلی چه سر بیکلی بی بی عائشہ صدیقہ فرمائی وی اوزل نبی علیہ السلام دا غرمی را گئی دا غرمی با دا سے وقت تو چی عموماً با سوک دا کور نبار نواتا مکہ کی گرمی بھی نو سوک بناواتے دل دا خبری والے کوئی دا مرگر دا خبری بکر شور والے کی دا غرمی با سوک دا کور نواتے دل عموماً با خلق ودو وی نبی علیہ السلام را گئی پسر مبارک سادر چول چوی سنگ را دن نشو وی ما تے فوراً ابو بکر صدیق تا من علوی چی سیب نبی علیہ السلام را گئی وی دعوی خود گردے دو نی غرمی و خلق او دی خود سلانجا پی خد ساجا تیرے را گئی وی چرانا نوق وی اخرج من عندکا یہ سوک در سری دا بارو باس یہ پتا خبر ہے وی سیب بل سوک نشتا دو لڑا میری یو بی بی آئیشہ دا یو بی بی اسمہ دا زباری سوک نشتا وی خقد اذن لی فی الخروج وی ما تا خود حجرت حکم شو وی از صحبہ دا اللہ رسول زدہ مرگر تیا درخواست کو ما زن سر مرگرے کا وی تم مرگرے وی دو خانے میں غشتی دی یا وستا نبی علیہ السلام بی پا پیسو بالا اما بی غیر سمن انفلا بی پیسو نالا وی سیب ما تالا غشتی دا وی ٹک تا چی مالا دے غشتی را وہ پیسے بے درکو سوچ لے غشتے بدر کو علماء وی ولی نبی علیہ السلام دلتا خیراتی قبول نکلو پیسے ورکلے دا حجرت یو عظیم سفر دے
او ډېر وی د ثواب سفر دی د پیغمبر علی السلام مقصد دا چې د عزیز په خپل او خو کې دا لوی ثواب ما ته ملو شي وی شپ کله بځو بس وی انتظار کوه د چې کله راځي بځو او چې دی خوا صحابه یو یو مدینه ته دل د مکه په خلکو مهبت راغی چې دا خو یو یو دو دو درې درې دا شي زی مکه خو به مونږ ته خالی پاتې شي دا به څه کیږي او کدا مسلمانان ټول او وطن او بارې ځان له ملګري پیدا کړل او سبې زمون په مکه حمله وکړه نو بیا به څه کیږي نو دیو میټینګ وکړه مکه کې ابو جهل او دوی راغون شو او یو میټینګ یې وکړ لګیا دي مشوره کیږي قرآن حکیم کې الله تعالی فرمایي و اذ یمکرون بکا دوی ستا متعلق سکیمونه جوړول لیثبتوک چاوی ویل کدا شکار بوکو چمل بیک چاوی قتل او بیتلو جیل کی بواجو بن بیک دا ابو جہلم پکے دا شیطانم پکے دیو نجدی شیخ پا شکل ناس دی وی زم تاسو چس مشورہ کوے زم دا نجد دا لاقی دیو قوم مشرے ما مم شامل کے خریب دل دل دیر خریب وی سیب کوٹا کے بے بند کو او جیل کے بے واچو دا شیطان پاسد وی نا دا رے غلط زکا غلط دا چی دا دل وی قوم دے یو لس ردی بے جیل کے اساتے شل بے اساتے میاش تا قوم بے دن اخلاص کی بلکس پاسد وی زمان تجویز دا دی چی بار بے اشارو وطن نبی او پاسو دا شیطان بیا پاسد وی دا غلط خبر دا وی دل خود دا سے خواگا خلوار کرلی لات چې کدیم بارو وستو ځان سره به ملګري برابر کې در باندې به حمله وکړي ابو جهل پاسې ده وې زما خدا رې ده چې مړ به کو بس قصه واخلاص شي دا شیطان چې د سپینګری په شکل ناستو دې پاسې زنده باد دارې ټکتا خو یې را وجنه به سینګه دا خو لوی قوم نه سو به وجنه قوم دشمنه ته به سو غالې کړي وی دا سی باو کچی دا هر قوم نبا یو یو کس را پاسی او پشری کبا پیم لیو نا دا قوم بدا چاہ نبا دلی تول کری نخو بدل نشی غیستی بس وی دا پا دی پیسہ لو کے خدا شیطان و توائی وی زر دا پیسہ لو کے گوائی وی بس بیگال دا پیسہ لو بیگال با تو قوم هر قوم نبا یو یو کس را پاسی چی دی خبر نشی او منگ نبارو نزی او دا کور نگی چاپی را با دی توشو او چی بس حملہ با پیوکو بد پشری کے بے ملکو مسئلہ خلاص شو آیا دا اللہ جبریل علیہ السلام نبی علیہ السلام لراو لے گا کہ دا دوی میٹنگ شوے ہو او سا خبر شوے بے دا ٹولو نے خبر کر وید یم کرو نبی اللہ لیو سبتو ستا متعلق بیدا سکیم جوڑ کر چی یا خود تاری او یقتلوک یا دی وجنی او یخرجوک او یا دا وطن نو بز او دی سکیمون جوڑائی یم کرو وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ يَزْمُ يَتَدْبِرُ لَهُ جُوڑو دی بخبل سکیم او مکر خفیہ پپٹا طریقہ دا چا خلاف سازش دا وے پپٹا طریقہ سکیم او سازش چرے واللہ خیر الماکرین اللہ وی دوی دی مخبل تدبیر جوڑ کی ستا خلاف زم یو تدبیر جوڑو زبا دیو باسم اس فکر چیو نگی نبی علیہ السلام پکوٹا کے خپل کر کٹ کے پروت تے پکور کے او دا مکیدہ ہر ایک کورنے یو یو قصر آگے او ترو پلاس گیر چا پیر مسلح علاقے محاصر اکڑا بس وردو پہ چکل اشپی نیمتے رشی او پہ حملہ کو ال دا جبریل علیہ السلام راگے نبی علیہ السلام تا پہ کافر راگے لی دیو گیر چا پیر در نتاو وصلو پلاس او دا ہر قوم مشر پکشتا ستا دا پارم زہر آیات در کوم لگی شگی بوالی او را پاسا او دا شگی اونولا او دا اللہ بدا شگی لدوی سترگو توردن نکی او تبتے نیغو دیس پرواچے اونا ساتے او را یوم کرون دی ہم خطل سکی مو سازش جوڑائی او لیکن اللہ وی وی زبام یو سات تدبیر جوڑو یو طریقہ با جوڑو واللہ خیر الماکرین دا اللہ تدبیر تسوک بیانشی رسے دے کسی نبی علیہ السلام را پاسی دا شگی واغشتے او وینستے او دا آیت وسروے چو جعلنا من بین ایدیہم سدد و من خلفہم سدد و من بین سنگر فاخشیناہم فهم لا یفسرون شاہت الوجور شاہت الوجور دا دی دا مخون دی رسواشی
دا نظر دی رنشی اغا شگی ولستلی اللہ اغا شگی دا کافران استر بتور رسول اللہ فرمائی وما رمیت از رمیتا ولیکن اللہ رما ودا وشتل خو تا کردی دی بے شک ودا تا ندی کردی دا مون کردی دی دا چل دا وشتل و دا تمون خولی دی او دا وشتل دا خو ظاہر دا وشتل و استر بتر سول خوستا کارنو دا زمان پلاس گیا بس چی اغوی استر کی مگلی نبی سمت نیغ ہوا نیغ لا حضرت ابو بکر صدیق کر اللہ ابو بکر صدیق تیوی شاب روزا اخوی مخ کی نپتا مکڑیو بی بی اسما زر زر والا سامان تیار سختر وز دوسر چی نبی علیہ السلام سرد حضرت ابو بکر نوزی او دا حجرت پر سفر دیو نا گہانی دی فورا نو کور سنو لک ستوانی والا فورا تیار کر ستوان او سنور سا سامان وغی ولی او بوجگی کی واد چول دا تلل و ستار موجی پاگی ولی اثر و تلی نو بی بی اسما یو کمربندو یو نتاق بے وطوی پخواد خزو بدلی پر توک دا پاسا اچو دا افادت دا پاسا زری اغا کمربند اس پر دا ویش پکو بین نو پا نیمی ولی دا اغا بوجگی خلو تل لا او نیمی ولی پاگا سامان کی کی خود کی دا بستاسو درستخانی که پلا را پیس خوراک مراک کوه دے ورکل ولا او دوار اوتل او دوی تیوی چی چا تغگ مکوه پتے پویکل خو مون نیخ فی الحال مدینه تنزو منزو او پا غار سور که بر یو غار دی پا جبل سور که اغیر که با مون یو سوش پیتی رو بیا با مدینه تنزو کورا اللہ و تدا چلو خو چی که مون نیخ از دو خود ویرا پسی دالا رو باندی رازی لانجا جوڑے گی نو مون بطی او دری و دی پر شدی با مند ترده او ایو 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 دی تو پتاو لگی جی سلی خونا نتلی دی مون بدل تایو نو چی کل خلق خب پا قلار شی بیا با مدینه تا کافر خوزگیر چا پیرا ولار دی چی ولار دی او سلی پیرا غی بی ستا ولار دی وی دا فلان کی انتظار کو هم لبا پی کو وی اخو مولی دا سلالا مولی دست دا سلالا وی سنگ دا سلال وی دا پسرونم دا خور دا سفرتی دی نبی علیہ السلام وی دویستر گی مگلی ما تے بق بق قتل او زی مخ کی تیر شو موزی نلی دل نم دا غصی دا رب العالمین چی دا چا مددو کی کنا قسم دے کسوک اغتا پوٹے نقصان مرسل وچی اللہ دا چا مددو کی اللہ مددو دی ورلل شپرورو تیری گی ودی سلو کی گوری چی خوان دیو نکو پا کور ورنه نواتل چی ورنه نواتل حضرت عدید پیغمبر علیہ السلام پا بسترم لاستو اغیر اونیو مرگره سشو پی ما تا سپتا لگ سشو پی دید نوستاسو مخی بود تک وی دمون مخی سنگه بود تک پی لار ما تا پتا نلگ او علی سے بی پا دی اقبل بستر دید پار سملو لیو چی نبی علیہ السلام سر دا کافرانو امانتو نپراتو گور دی وقت بی مسلم امانتو نکی خواد امینو پھر چکل سار شی دا مانتون خلق و تواپس کا او تمون پس مدینه شریفی تر آزوان شی اغی نظر بند کر و بس پاگا خو کار نکی دا نبی خوشی کپری خواد چاوی علک ابو بکر کر بپٹ شوی زکا آغا سر ری تعلقو لال الحضرت ابو بکر صدیق سر بی بی اسما وی چرا ننا وطل بی ما تی پلار دیس شو بی میں چیز نیم خوابان چتا ہوتے دے ہوتے دے ما تا پتہ نشتا نو یہ ابو جہل دا سے یوں مضبوط سا پیڑا مالا راکا حالانکہ ظلم دے اس پر دے جینے لولی سا پیڑا ورکے وی دومر مضبوط سا پیڑا راکلا جزا ما پا وکی والے واغا ماتا شوا رانا لان دے پریوتا بس دوی سالو شور پی بل شو چی خدا دا سو زمان سلی سے شو قرآن حکیم کی اللہ فرمائے اللہ تنسروہو اید مکی خلقو که تاسو ده سر مدد نکوه فقد نسوره الله الله و سر مدد که ویک و سر از اخرجه الذین کفرو ده عام خلقو تا یوازی ده مکیت نه عام خلقو تا اللہ اعلان که که تاسو بل کر پر ده نبی علیہ السلام رست پریده و مدد نکوه نو ولی زنیم سر فقد نسوره الله ما اغا وقت را ده مدد کرده چه کورنه دشمن گیر چا پیرته و از اخرجه الذين كفروا ثاني اثنين دا خلق دا کافران او وست او دو کسان ثاني اثنين دو کسان وی وست نو چه دیدار الغار سور تا یو روایت کی رازی چه دا مکہ کی دا قائفین دیرو علم قیافه و توی
دې قدم نه پته لګی چې دا د چا قدم دی. نو اسې نه دی به مونږ پسې راځي زمونږ د قدمونو نه پته لګی. نو ابو بکر صدیق حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم په اوږه کې په هغه غار کې چې صاحب ستا د قدم نښه مخکې دی لږ دې په شا وړم. نو د غاره پورې یې وړم. نو غار کې دن نه شو. چې غار کې دن نه شو الله ولا مدد. قرآن حکیم کې الله فرمایي چې الله وی فانزل السکینه ما بخبل اطمینان راوست سکینه ټینشن مې ولا ختم. بنده خو پریشان یې کنه چې دشمن دلته رانشي بچی لاله مړه نه کي بل څه غم پیر نشي. نو انزل سکینته علی قرآن کې الله وی ما په اړه کې ولا اطمینان واچو بے غمه مې که ټینشن مې ولا ختم کو. و ایده بجنود لم تروها او داسې لخکرو باندې مو ولې حفاظت وکړه چې چاته په نظر نه راځي. تاسو هغه لیدلې نه دي او نه تاسو وینئ. هغه څه دي؟ هغه دا چې د غار په دې خوله کې خدای یو بوټی زرغون کړ او جولاګي راغی عنکبوت ورته وایي هغه پکې زر جاله جوړه کړه. او یو کمتر راله صحرایي هغه پکې ځان له جاله جوړه کړه او پکې کېناسته وږې پکې واچوې ورا په یو رکوټی بوټی ولا خدای حفاظت وکړه. او د جولاګي د کور نه کمزوري کور بل نشتا. قران کې الله فرمایي ان اوهن البيوت لبيت العنكبوت. په پټولو کورونو کې بیکار او کمزوري کور د جولاګي دي چې هوا په راشنو کورې ختم کی. په هغه کمزوري کور خدای د پیغمبر علیه السلام دفاع وکړه. الله چې کوي د جولاګي په کورم د انسان دفاع کولی شي. کولی شي کنه شي؟ او چې الله وغواړي نو په یو رکوټي مخلوق هم انسان هلاکولی شي لکه په ماشي نمرود هلاک. ماشي څومره کمزور شي معمولي لاس سره دې وجنګېد نو دې به مړي. لیکن خدای پاک چې کوي نو په رکوټي طاقت د بنده مدد کولی شي او په رکوټي سیز بنده هلاکولی شي. په ماشي نمرود هلاک غر کې کپې. او د جولاګي د جال کمزوري سیز باندې د پیغمبر علیه السلام حفاظت وکړه. او کمتره په حیواناتو کې کمزور بې زړه حیوان دی په هغې ولې حفاظت وکړه. بی بی اسما به او هغه غار ډېر اوچت دی. غار حرا نږدې ده او غار ثور ډېر لوی دی. ډېر لوی مزل دی. ډېر اوچت دی. چې کوم سړی بلدی د غر د ختو خو ټیک تا. لیکن چې کوم نابلدی که نه نو دوه دوه نیمې درې ګنټې کې به ورته رسېږي. آسان کار ده. ډېر زیات مزل دی. وی لار جوړو وی اوتلې دی وی داسې معلومېږي چې تاسو به نارې پرېښې څه به یې درته پرېښې هم دي نار به یې پرېښې. واقعی چې کله پیغمبر علیه السلام د نبوت دعوا وکړه لس زره درهم ابو بکر راوړل او پیغمبر علیه السلام ته یې کېښودل. لس زره وی دا په غریبانانو باندې چا ته تکلیف نه وي مسلمانان راځي نو دا غوی له ورکوه. دس هزار درهم او د هجرت په موقع سره شپږ زره درهم هغې ځان سره واخېستل مدینې ته راواخېست. وی تاسو خو به نار نور پرېښې بچې اسپین درته نه یې پرېښې په دې پستر ګړوندو. نو بی بی اسما دونه خیار وا چې هغې زر یو تیلی د کانو ډکه کړه اول ماره کې کېښوده. وی بابا راشه نو دې بوته او په هغه تیلی د کانو یې ولې لاس کېښود. وی دومره پیسې یې راته پرېښې. وی ښځه بچې ما وی کنی نارې پرېښې. قسم دې پرون د حضرت ابوبکر په واقعاتو کې په مناقبو په صفاتو کې په ترمذی شریف کې تیر شو چې نبی علیہ السلام فرمایي چې د ټولو خلکو نه زیات احسان په صحبت مرګرتیا او په مال کې چې ما سره چا کړی دی هغه ابوبکر صدیق. او که ما سره چا ښېګڼه کړې ده نو بدل مې ول اخلاص کړی دی. په ما د هېچا احسان نشته سوا د ابوبکر نه. د هغې احسان زما په غاړه پروت دی. هغه له به د هغې خپل احسان بدل الله د قیامت پر ورځ ورکړي. د پیغمبر علیه السلام هم ورسره ډېره زیاته مینه انتهایی زیات محبت او انتهایی زیات مینه ورسره. او دې فرمایلی وی کوم قوم چې هغې کې ابوبکر موجودی نو بل څوک مناسب نه دي چې د دې قوم امامتی وکړي. دا خلافت ته اشاره. بادشاه به امام چې ابوبکر موجودی بل څوک د امامتۍ لایق نشته دی به امام.
او د جمعات دروازې چې څومره دي ټولې بندې کې سوا د ابوبکر لکړ کې نه اده کړ کې کولو پرې نه باقي ټولې بندې کې اده ډېر صفاتونه شي یو بیبي ولاله د نبی صاحب نه سمال وغوښته به سار لا راشه ا بیبي وته سب په سبا میونه مونته بیا لکه سبا ته وفات شوی وي ابوبکر نو ورشه بدل دام دغه خلافت دی شه او یو ځلې وي وی پلکه می یو ارمان ارمان میرے پڑتے او ادا دے چی ربی علیہ السلام کلم سو او غواری نو دخو پمنده دا کورا روڑا پمنده روڑا او ارمان دا خدای نا دا سوال کوما چی زما دا جیب پیغمبر علیہ السلام خپل جیب او گرنی نو سخر بے لکا جز خپل جیب تا لاس در نکم او چا سر مشورہ نکم کر سو چی جیب نا سحیر او باز چا سر مشورہ کئی جیب تا چی دقا سی نبی علیہ السلام تا ضرورت شی او دا خپل جیب پدے زما جیب تلاس مندی او مانا نو تا پوسم نکی او شیطی او بازی دا می پڑار مان دوم رمینا نبی علیہ السلام سا نو چی ننو تا الغار تنو حضرت ابو بکر او توی سیب او درے کدا غار مخکرہ صفا تو الغار صفا او غار کی سوڑے وے او شال غارو نو خپل سادر اوشلاو او پا غسلو کی ایوار کرو یو سولا پاکی پاتشو یا یو دو سولا مده مخ کی وردن نشو او نبی صلی اللہ علیہ وسلم دن نشا ایک اقبل پونده کی خونده پا سولا کی نو پیغمبر علیہ السلام را غیرو در سینه در دڑاوالا او در غار در دڑاوالا نو جلال الدین سیوتی ملی که یا نور کتابون ملی دکلی دی که دن نپا دی سولا کی جتا مارو مارو اغلا را باندې کوشش کوي دا وته او نو دي ناګره د حضرت ابو بکر د خپل ټکو دي اوس بیا په پنل لړکای حالکه د مار صبر سخت زغری قبل سړی صبر چغه به وای بیا هم په پنل لړکای چې اسه نخ په لړکم او دا مار رو دي پیغمبر علی سلام ونه او اوخ کې تیر روان شوه هغه اوخ کې د نبی علی سلام په مخ مبارک پرې وته اره ویښ ابو بکر خیر دي به څه دی غار کې ما سشیو خوالر بیدی خوالر خپیدی خوالر پیغمبر علیہ السلام مبارک خپلی لال مبارک را واقشت او دا آغا پا آغا پوند بانده پوری حضرت ابو بکر وی وی چی سنگ لالی دا ما پوندی لورا سیدی وی ما وی چی نس سشی خوالی مون را تدارتشتا خبر خلق زوی ما پیم دا اغ سینینا خوش قسمت سینا بلا کم دا چی حضور پاک و تنگر آوالی او دا اغه پوند نه خوش قسمت پوند به بل کمای چې دا دوالو جهانو د مبارک سردار لاړ دي تو شوی ډېر ډېر د منقبت خاون او د فضیلت خاون او سویتی چې په یو واقع بل هم کېنه چې نبی رسول سلام د مار نام تاسو کړی دا ولې دی په دې حیواناتو سره پیغمبر علیه السلام خبرې کړې دا معجزات دا معجزات تو بیان برات ان شاء الله جمعه کې کوم ویسه دې دې کې راو ګرځیدم او عیسی علی السلام راو مرګری وسره نو چې دا نبی اخر الزمان به دې غار ته دی دلته یو درې شپې کې نو زه دکد دلته پروت وم وینم دا باندې خوش بوینو لګیدل نو راتلم او دلار بند و نمازه کټک ور کافر خواره دیگر اگه قدمونو نخی والا ایدان سرکو اگه و تاوی که پدی لارتی لیدی چه غار سور تا لارل وی دیده پوری خوی قدم شتا خورا دی نمخ که قدم نیشتا دی نمخ که نیشتا نو غار تاورو رسیده حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ نبی اسلام دویده اللہ رسوله اگه دی کافر دی او غار نخورو رسیده او چې متیازه کوله نو غار طرف ته مخ کړي نو پیغمبر علیه السلام وته وای په ابو بکر که دوی مونږ یې لیدلې نو مونږ ته متیازه کوله مونږ نه ني اذ یقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا نبی علیه السلام حضرت ابو بکر ته سوای په مغم مکوا فکر مکوا ان الله معنا الله مسلم نو دلتا بعض خلق سوال کئی وی ابو بکر دیر یری دول رونو یو حزن دی حزن یو خوف دی یری تخوف وی لا تخوف حضرت موسیٰ علیہ السلام دا اللہ وی لا تخوف ما یری گا
انه لا يخاف لدي المرسلون پیغمبر چې موږ سره دی ولي یې خوف روع وتویرتا فلما ذهب عن ابراهيم الروع ابراهيم عليه السلام باندې یو ځل هیبت راغلی و ایرت الله نو خوف او روع یریتا وی حزن خو یریتا نه وای دا معنا غلطه لا تحزن ما یریگا لا تخف کوی نو بیا به معنا ما یریگا لا تروع کوی نو دا معنا به وچی ما یریگا حزن ستا وی حزن اغی غم تا وی چی چا تا دبل چا نا پیخ شی لکه زوی تا تکلیف رسی گی و دی فکر من شی مال تا تکلیف رسی گی و دی فکر من شی اغی فکر من ده تا وی اغا سوچ و فکر تا وی چی دبل چا نا و تا رسی گی نبی علیہ ابو بکر سر دا زان یرا نوا چی ما بسوک مر کی پا پیغمبر علیہ السلام فکر مندو چی نبی علیہ السلام دا سوک تکلیف مناس لا تحزن مناس لا تحزن زما متعلق فکر من کے گا ما زما متعلق سوچ و فکر و غم مکوا ان اللہ معنا اللہ با زما مدد کی استاب مدد کی او لصاحبه لصاحب الغار نو دا غار مرگرین لصاحبه قبل مرگرین دا وی یو کافر ابل تا وی علاکہ وی پا دی غار کی چاہتے دن نی ابل وطوی دا غار پا خلک چې کما اونا دا خوری دا نکن مشر دا او چې دیلار ماندی تل نو دا جولاگی دا جال نروانی دا او دا کمتر دا جال نروانی دا بے وقوفا نو تیرا وادشو دا پیغمبر دا حضرت ابو بکر صدیق یا غلام عامر ابن فخیرہ اگر با گڑ چیلے سرولے نو دا دی غار خواکی بے سرولے دا دی غار ویخ کی نو چی شپا بشوا او نور شکنکیانو با گڑ چیلے اخوا دی خواکلے نو دا بزر اوشار دی غار تا بے خیجو نو ال تا بیتی پی واغشتل نو حضرت ابو بکر او پا نبی علیہ السلام بے وستل او ابو بکر صدیق زوی چیلے دی با دا شپیتا نو دروازه بده گرده در رو خیارو در کافرانو طول خبر به ما خود ما زید واره دلی و در شپی بلاد و تیارکی نو در نبیر السلام سر به شپاوا نو طول خبر به وطا خود نو پیش ملی با تیرا روان شو چه خلق و تاڑو پتاو نلگی چه دی بار دی در سار وقتی با کلی کیو چه زوک دی خبر دیش در روزه نبیر السلام مبارک و ابو بکر با دی غار کتے دی چه وطا پتاو لگی دلا چه اس با در کافر و خبر غلی شوی نو بیا وته وی چې اوس داسې وکړئ یو سړي سره یې د مخکې نه خبره کړې وه د هغې سړي نوم عبدالله و عبدالله ابن عریق او هغه سړی کافر و خو د لارې ښودونکي ماهر و دا به قانون و چې دي کې به دا ماهرین خلق به په هر کلي کې هغې ته به لارې معلومې وې نو قافلې چې به تلې که نه هغه قافلې خو به د میاشتو په منزل تلې نو یو لار ښودونکي به ورسره و هغه به ورسره په اجرت او په کرایت هغه به ورته لاره لا ربا چاہتا نہیں مجھے قافلہ رکا نشی کو بل طرف لانا نشی نو دا عبداللہ ابن ورقید دا لار ماہر در در مخ کے رفخ پیسو خبر کلے وان وی مونگ با مدینی تبوزی خو پدا سے لار بموزی چی ناشنا لاری اگوی بیغم ہو سے او دا مخ کے نو تو خان موالا کلے وی نو اگا گو خان دریر وزی پس راوستر غار سورتا او نبی علیہ السلام او ابو بکر صدیق روتل دو خان وی یو پیغمبر علیہ السلام و یو ابو بکر یو اغا عبداللہ ابن مریقیتو چی چا تلار معلوم ہوا او یو دا پیغمبر ابو بکر اغا غلام و عامل ابن فوہیرہ دا دا سلور و کسان و قافل روان شوا او دا دریاب پا غالا پا قطع لار بونتلل دریابی لار باندے فناشنا لار روان کل مدینی منوری نو چی دوی کلا دا مکینہ غار سور تتلل نو دا دا زبرگ اویشتم روزوا او دا زیارت روزوا نو پا غار سور کے جمعہ خالی او اتوار درے روزے تیرے گی اتیشتما نویشتما او دیر شما او دا شعبان دا زبرگی میاشتے خیرو نو رجب پسی بیا شعبان دا دا شعبان بیا پا میاش کے دوی روان شو دا پلومبی تا پا دا چے اتیشتما نویشتما دیر شما نو پلومبی تاریخ دا گل پرد بیادا غار سور نو او راتلون کی گل پرد اتر وزی پلارا تیرشوی راتلون کی گل پرد بانده فا اتم تاریخ مدینه منوری تا
دا رجب نه د قطاشم دا سفر د سفر اخیری د سفر ویشتما نو دا ویشتما اتیشتما نه ویشتما د شمه د سفر دا په غار کې تیر کړه او د ربیع الاول په دې تاریخ دا ګل پر دروازه او په اتم تاریخ د ربیع الاول دا ګل پر سپوبات دلته د مکه خلکو میټه کوو ویله کدا سکار دی سړی را نه وته صاحب روانه شو ویلان یو کو وی که چا نبی علیہ السلام جب دی را وست او یا دار سر را ولو اغلا بدا سلو خان وی نام دی سلو خان دا سی دیر کدی زمانه کی جسل قیمتی موٹر سوک چا پسی نام دی او دیر قیمتی شی و خور قصر پدی دیر دیر قیمت شی سلو خان وی نام وست دا بدماشان و اجرتی قاتلان خوار شده و نبی علیہ السلام خودن تغار کی دی او دی لاری گوری پیده نک او چې پیغمبر علیه السلام کله روان شو په دې اوښه او د مکې نه بار شو په دې مکې ته یې مخ کړ او ډېر یې وژړل خپل وطن پرېښودل اسان کار دی مکې ته یې مخ کړې بما احبک الی من بعد ما ته څه خوښ ښکار ډېر زیات مې خوښ ارمان که ستا قوم زه نه وی ویستلی او ستا قوم زه په هجرت نه وی مجبور کړې ما سکت بغیره کې نو ما به بل ځای جوړ نه وی دی او بیا روان شو د مکې مکرمې ووتل قافله روان شو یو لوی بدماش دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه فرمایي چې موږ لاړو وې دغه دروازه موږ پوره مزل وکړ او د شپې مزل وکړ او سار لمونږ د لسو بجو پورې د غرمې پورې مزل وکړ یو شان ریګولر متواتر نو یو ځای کې یو ګټه مې ولیده غټه ګټه د هغې سوري ته مې وکتل نو زه ورغلم چې د دې ګټې سوري لاندې نبی علیه السلام یو کوټې ته بشي ځکه یو شان سفر نو یو شپونکي وهغه سره ګډې چیلی وې وي هغه ما ګټې خواله را روان هم د سوري په نیت را روان وایي دته مخکې شوم نو ما په هغه سوري باندې یو څادر خور او نبی علیہ السلام ته وی چې راشه صاحب دلته یو پټې غوندې آرام وکړه تاسو اندازه ولګوي چې د عربو ګرمي او بیا د مکې ګرمي او بیا د ګټې سوري و څنګه سوري دا په ګټه کې نور ولګي هغه ګرمه سونه شي مجبوری ده وی نبی علیہ السلام لږ غوندې سترګې ورلې او ما غش بول کې دا وی بچې څوک نو د مکې د یو کافر غلام وی چې د پلان کې غلام یې مو پېژنه ایمه چې مال بلک پیرا کې بالکل نو ما سره یو جام باغی باندې مې کوکلا تړلې و چې شګي خوري پکې پریوړل دی بیا غا جام مې ولا ول بیا غا لک تمه چې لاسونه وسانډا بیا غا لاسو سر ایمه چې دا غولاد د مسانډا ای غولاد مې مسا غولاد دې مسانډا بیا دې کړه له پیو نشه نو پیرا له پاره جام پیول نشه نو یو ګرم پیو نو ما پکې لګي او بواچو یو پټی لسی دې جوړه شي یو یخشي نو چې رااله نبی رسول سلام الله پاسې دې نو ما وته یې سب دا اوسه نو هغه مې په پیغمبر علیه السلام وسکله او یو حضرت زبیر د پیغمبر علیه السلام د ترور زوی دی دی وخت کې د نبی علیه السلام سره دقه یو رشته ده د ابوبکر صدیق لور په واده ده خلوص دی وخت کې نه هغه چې په سفر را روان اما خیر راغی وی هغه علی یو جوړې جامې ده وی موږ د پاره لوی غنیمت نو په مکه کې یو لوی کافر دی سراقا سراقاوی که ده ناس تون نمرگر و سرا بیده که یو سری را دی وی چیر یو قافله میولی دا دریا پغار روان او او که دیشی که دا ده محمد قافله صلی اللہ علیہ وسلم سراقا مقاق بدماشو وی ما وطوی چه ندا آقا ندا وی ما مطلب دو چه بل سوگ را دا مخی نشی میں چه دا آقا ندا بل سوگ دیا را دا پلان که وستا لار لگ مودا مخی لگ سات مخی پلان کی پسا پر لازا بلا اغا قافل ہے وی لگ سات کی ناسم چی دک وی تما قتی شی نوی غلی غندے پاسے دا وی کور تنا ناواتا نوی وین دیتا میں چی دا اس بوزا او دا کوٹے شاتا او دراوا چیسے نت بل سوکران مخی نشی دا سلو خان گٹا ہو نوی دا کوٹے شاتا دا ما اس او دراوا او زینا سے بیوا چو او وی زب پر دروازہ نواتم چی سوکران باندی پی نشی نو پا کوٹا براو خاتم او دا نیزه اغا سوکا می پزمکا خخا کلا او پا نیزه می دان ورو خوایو او استو ختم و پونده می برکلا
وی زان می ورسم وی چی می ورسم دا نبی علیہ السلام قاتل بس خوشحال شم چی بدا غسلو خان دی دبا وکتو وصل را سره دا تورا نیزر را سره دا وی چی سنگا دور نزدی شما وی سخت از مکا و سخت از مکا او ای زما اسپا غا سخت از مکا کی دا خبی پا زمکا ننواتی و دا سینی سینی لوب شو وی پویشم چی دا خود وی خیره وکر وی ما ہوتے چیز پویشم چی ما تم خیره وکر بس ما ماف کے نو زو دا نواپس کے گیا اس نقصان دا تنا رسول وی نبی علیہ السلام می دیر خلق وی ماف اکلا وی چی ماف اکلا او اصل میں چکور کنو اصر وقت از مکی نو دی عربو بفالو ننیول وی ما سر او تیرے او پاگئی کی ما سر دا فال اگر غشم وی میں چی تو دے کا فال گو رمت وی غشی می دا سے اولا کو وی لاس موردن نکو غشی می ترو اس تو نو پاگئی لکلی اولا ادا کار بنا کے وی دا غشی می او نمان لی وی بیا پی سور شما وی بیا می ور حملک للی چی پا نیزہ پی غزار کو نو بیا می از دمخ کو خو سرا در سینے پوری پز مکا کی خاص وی بیا می تی مافیو غفتا مافی کو وی بیا من غشی اولا کول یوری گا پال گورو وی بیا غا کشی رو وچی رات وچی گوری لا دا کارو نکی وی بیا من غشی سر دو پا اکلا را پرمانی می اکلا دری در می دا حملے کوشی شکو او اسکو می خاک شکو دا باس وی میچی باس خبر اخلاس دی اللہ وی ماف کے نو زمان دا تاو سر اللہ ودن چی خلق ودن تنبو او بل داری چی ما سر لکلم ہوکے تاسو لا امن در کو لکلو کے وی دا سرمنی یو ٹکلاوا نو پا غیر اتا لکلو مال امان نام را نوی زوس مدا سراقا وی چرا رخصت ایدب نوی پیغمبر علیہ السلام ماتو چی اے سراقا ستا پلاس کے دا کسرا بادشاہ بنگلی وی نما او ستا پسر دا کسرا بادشاہ تاج وی نما نوی مو خاندل ایمی چی دان بغت داوی کوی اس تی پخ بل وطن کی دے نیستا بل وطن تروانی او داوی دومرا غدر دا چی لکا دا فارس دا بادشاہ دا کسرا تاج پتی علی و بغری مالا برا کوئے دا کسرا مثال خواہ کا زمانے کی راسی ہوئے لیکن امریکی بچے ہیں خیر میرا رخصت شم نو پلارا چی بس سوپ مخیر رات لد او مانا بے تپوس کو نو ما بہت دادار ما کتلی دا دروغ بے منے اور کافر دروغ بے منے دا میں کتلی دا نو ٹھیک دادار کوئی کتلی ہو نو ایمان بے خلق تم دو دشمن دے خدا پی دا پیغمبر علیہ السلام دفاع وما غسرون غوري وشوا دا سراقه بیا رسته مسلمان شو او چی دے کل مسلمان شو او دا حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ پا زمانہ کے دا کسرا بادشاہ علاقہ فتح شو او چی کم جرنیل ہو دا پوچ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ آگتا ہوئی وی دا کسرا چی کم خصوصی سامان دے اب بیو ڈبی کے بند کے مال فورا مدینی ترہ لے گا اگر دن پوٹے مزایا نشتا او دا بریدہ پا مالا را دے دا سراقہ پا مالا را دے سراقہ ابن مالک نو چھے علاقہ فتح شوا دا کسرا بادشاہ چھے کم ضروری سامانو آگا ٹھوڑے جمع کر او فورا نی سلیل اور کوئی دا مدینی تا عمر فاروق نو رسول نو چھے راوی رسول او آگا سامانی اس پڑ دا نو تاجم پاکی پروتو دا جامیم پاکی وی دا آگا خاص سامان بنگلی پاکی نو ناستا دی دوبارہ لے گا وی بنگلی پاکی نیستا چا به طلبو کو بندی را پیدا کړ زه د پیغمبر علیه السلام د وفات نه پس د هغه ارمان پوره کړم نو چې دوباره سامان ولټو نو بنګړي پکې راوګتل نه هغه یم ورته نو حضرت عمر بوره سراقه ته ویرا شو وی د پیغمبر علیه السلام د هجرت په موقع ته څه ویلي وی ما ته ویلي چې سراقه ستا په سر د کسرا تاج وینم او ستا په لاس کې د کسرا بنګړي وینم وی تا هغه وخت سره څه ویل وی ما خوی چی داسی گپ لگی غٹ داوی کئی وی را چی دا پیغمبر علیہ السلام دا وفات نفس دا غار مان پورا کر نو مدینہ منور کی لوی جلسہ جو رکلا او سراقت پر سر اگا دا کسرا تاج کے خواب او غب مکلی والا آواز اس طرح پلاس کے وقت دا چی ویشن گوی دا پیغمبر ازم پورا شو گنا شو باہر کے ایک دا حجرت سفر کو دا پیغمبر علیہ السلام جو عظیم کارنامم دا یو لوی محنت او لوی مشقت هم دی او د اسلام د سر بلنده یو لوی ذریعه هم دا دا باقی واقع بدت انشاءالله که موقع و آینده جمعه که بیان او دا دی چه کم مسائل دی وغیره او کم فیدی دی تا بمدت انشاءالله آینده جمعه که بیان کن یو طالب علیم دیگه مور بیماره دا
رب العالمین دی ولا شفا ورکی. نن زمانہ کی معاشرہ کی اکثر خلق خصوصا خذی ایوب الکوڑے کی تعویذوں کی سحر کی جادو کی دا سخت جرم دی. دا دا خذو عادت شتا بالکل بعد پلیتی خذی دی دوتا پلیتی خذی بے گندہ خذی دی گندہ او دا خدای دشمنان خذی دی که دا گردی او پا خذو کوڑے کی او جادوگان پہ کی او تعویذوں پہ کی او سحر پہ کی. دا سخت جرم دی خطرناک جرم او دیرن روی صدار او چه سوگم دا سحر او کوڑا کی ورے دا چه سوگ کی لکی دا دا ایمان نخلاص اگه که دا سه الفاظ دیگی چه اگه الفاظ دا کفری دا کفر ما کتلی دی بازی چه رو خیگی مال خلق رو رو گورا ایک کفری الفاظ تر دیها دا پوری بازی ظالمان بی بازی ظالمان بازی ظالمان چه دا اللہ و دا پیغمبر نم دا سارو پا متیا دو دی دا ظالمان دم رس پیر خلق دی نو چه سوک دا کوڑا کئی اخم دا ایمان نخلاص دی او چه سوک تمی خزی ورپسیدی چه مالا کوڑا و کا نو ام دا ایمان نخلاص شو کنشو تا تقواغا النوی جدی پسیدی کما لیکن ما کو خبر کئی کما کفری الفاظ دی کی دا پیو بل کوڑے کول او پیو بل جادو کول او پیو بل تاویزن کول دا سخت حرام دی مسلمان تا ضرر رسول غیر بے گناہ مسلمان تا ضرر رسول دا سخت جرم دی دا خدای دشمنی دا دینا زان ساتے دا سخت گناہ دا دا سمرگری دی نمونه لکلی دی اگوی سمشکلات دی اللہ دی مشکلات پا خیر و پا خوشحالی بانی بدل گی امر گره دی سب وجه ام لکلی او بلوی چی امتحان میں مکمل شوی دی اللہ دی دلن پا نتیجه کی کامیابی نصیب ہوگا دو اوکی الہ العالمین دا نبی علیہ السلام پا نقش قدم روان خدای مونږ د ګناه نه ساتي خدای چاته څه حاجتونه دي حاجتونه پوره کړي الله چاته څه مشکلات پریشانی دي غور په خوشاله باندې بدل کړي خدای مونږ د دنیا او د آخرت عذابونو د قانونو په حفاظت کې وساتي خدای د ابتلاءات او امتحاناتو سختونه مو ساتي بچیم کامیاب کړي خصوصا زمونږ د بعضې دوستان دي مونږ د جمعې په ورځ باندې د جنریټر چالو کړي زمونږ د حاجي صاحب ما سنو میری یه شلان خدای پاک دو بخی ایم ادا سمشاده کسی آجی شمشاد احمد سیم مرحوم اللہ دی مغفرت نصیب کی ناغی دا بچی دی من سر دا مدد کی چی من تر بگلے کل ضرورت چی من لے تار را کردی جنریٹر را دی چاہلو کی دعا وطاو کی جیسے پخپل ام خیل سانو پخپل وقت کی دا جمعاتون سر دیر امداد کردی بچی ام خالکان دی اللہ دا شمشاد جیسے قبر انوار نازل کی او خدای پاک دې کور د مرضونو نه محفوظ وساتي الله یې د بچی کامیاب کړي او د دې لوی جومات سره موږ سره چې کوم تعاون کړی دی ولا الله اجر په دواړه جهانه ورکړي څوک چې زموږ د جومات سره د مال د بدل هر قسم مدد موږ یې خپل خدای کور دی او دین مدرسه سره د جومات د ماشومانو مدرسه ده چې څوک ورسره مدد کړي الله دې ورسره په دواړه جهانه مدد وکړي الله خیر وخت دې په خدای کریمانه زبر جلا اله الا الله. ګران محترم اوریدونکو د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس دا 542 نمبر کې څه ډک شو په دې کې تاسو د حضور صلوات و سلام د هجرت بیان وره ده دا و تاسو ته په خور خار کې بیرون کې چلے گی اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کې شفه اوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاوی گی د دین علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هر جمعې تقریر با هم تاسو ته د دې دکان نه کار لا سکتی دیشی ټلیفون نمبر دی 255-29-12 سپیشل فرمائش دا حافظ عبدالقیوم او مالک اچھا رہے